الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن حديث كتاب الله فإن هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن شر الأمور محدثتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق الله خالقنا العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله خالقنا العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود الشريف صلى الله عليه محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد سناد وفاق پروردگار سے اللہ جل جلالہ عنہ وقرآن عظيم فاك وفرمن رضي الله عنهم ورضوا عنه. الله جل جلاله لهغو انسانانو زخر ازيدي وهغو انسانانو تويا سجا الله تاسم الله جل جلاله سلام سلام. محترم دوستانو الله جل جلاله لکه څنګه چې په انبیاء کرامو کې دا رقم زما استاد نبی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ورا او امام او پیشوا ګرځولې دغه رقم د نبی علیه الصلاۃ والسلام له برکت الله جل جلاله د نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه یاران هغه اصحاب کرام یا هغه منوال چې کوم د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره من عشق لري محبت لري هغه الله جل جلاله قرآن پاک او پر رضی الله عنهم ورضوا عنه. وترى دوستان الله جل جلاله ونبي عليه الصلاة والسلام دار كم ياران دار كم أصحاب الكرام دوستان کړي ول دار كم دوستان الله جل جلاله کړي ول چې خپل بیبي ما تازه د واده په اول شپه هغه په کور کې لکول بیا ورته راتل هغه بیبي مخ د دې دنه کتل د بیبي رنگ هم نه کتل د خپل کور والا د خپل ځای په رنگ هم نه لیدل هغه قربانول مال جائداد قربان ژوند زندگی اهل او عیال دا ټول د الله جل جلاله وحدانیت د نبی علیه الصلاۃ والسلام پر رسالت قربانول دا ډیر زیات په اصحاب کرام کې درو دوستانو چې ستیم په مکه شریف کې کفار مکه هغه ټیم اسلام ډیر کم ول خلک لږول اصحاب کرام ډیر لږول نبی علیه الصلاۃ والسلام امت ډیر کم ول بیا یو صحابي
هغه اصحابي اسلام راوړل، اسلام یې قبول کړی. د اسلام نه قبلېدلو بعد هغه مالک دی غلام وي، دی غلام ولې دغه مالک چې کوم مالک و مالک په دې خبره خبر شولی چې په خپله بتخانه کې د غلام نه بیا دغه خپل مالک ته وویل، عاص بن ویل ته وویل چې دغه بوتان چې خپل مخ نشي پاکولی دا به زموږ د ورځ په قیامت څه شفاعت وکړي. دغه بوتان چې خپل ځان نشي سنبالولی له یخ له د ګرمۍ څخه، له باران او نه باران څخه له دوړو څخه، دا به ورځ په قیامت موږ له آب له اور له بل شي له بل شي به څه بچاو. دا خبره چې وکړه ټولو کفارو ورته وویلې وه عاص بن ویل چې دغه اصحابي ستا توهین وکړی، دا خو غلام دی، دا خو ستا غلام دی، ته ستا توهین وکړی، دا به تا ته پیغور ګرځي په ټوله قوم په ټولو قریشو کې په ټول مکه مکرمه. باید چې ته دا غلام دا رقم ووایې، دا رقم سزا ورته ورکړې چې ورځ تر قیامته پورې د غلام د سزا ور ټول دنیا ته معلوم. دغه صحابي دا یې راوستلی په ګرمو ریتو کې وتړل او الته کول ورته شروع کړل. د مکې شریف چې څونه لوی لوی کفار دا ټول عاص بن ویل د غټ کافر ته براتل، د غټ کافر سره چې په ملاوېدل اول هر ورته ویل چې دا لاس دا ډنډه و دا د سینه واخ دا تا اول دا سړی وواس، اول دا زما په غلام باندې ځان ستړی کړي، زما غلام وواس. دا غلام یې وهلی چې څه ټیم یو بل غلام، یو خاص غلام چې د عاص بن ویل ډېر سخت سړی و، حضرت بلال رضی الله تعالی حضرت بلال ته وویلې، عاص بن ویل حضرت بلال ته وویلې چې ولاړ شه، چې ورشه هغه یسار بن عمار حماد بن یسار یاسر څه دا رقم نوم دی، دغه غلام دغه صحابي دغه هو ولي دغه هم د غلام حضرت بلال دغه هم د غلام، مګر دې په دغه باندې خبر ولې چې دغه سړی اسلام راوړ، د اسلام وجوي حضرت بلال باندې نو خبر. حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ډنډه په لاس کې واسره سي او ورغ نږدې ورته ودرېدلی، ورته وویل چې اے د نبی علیه الصلاة والسلام عاشقه، اے د الله د جل جلاله خاص کړ د انسانه، ستا څه زړه غواړي زه تا وم که د نه وم؟ هغه ورته راغلی ای بلاله ګوره چې خبره ونه کړې، ګوره چې ما ووایې خپل اسلام ښکاره نه کړې وځان ته به کار وګورې. دغه کافر دومره ظالمه سړی دا عاص بن ویل، زه له څو شپو څخه ما په خلکو باندې ویې تن ما یې څو ډنډې وویل ځان ستړی کړه چېرته کښېنه، ستا ډنډې برداشتولی سم مګر ته اسلام مه ظاهره کوه، اسلام مه ښکاره کوه. حضرت بلال رضی الله عنه وفات خپل عشق ته وکتل، د الله جل جلاله مینه محبت ته وکتل، د خپل خوږ پیغمبر علیه السلام سترګو ته وکتل. هغه صحابي ته وویلې ولولې ته په هغه ښایستو سترګو په هغه ښایسته مخ باندې ځان قربانولی سې، په هغه باندې به الټه کول خوړلی سې، زه نسم خوړلی، زه ځان نسم قربانولی، څو ډنډې دې ما ته راکړي ماله دې هم راکړه، تا وایي ما یې تر تا سخت وایي، اعلان یې وکړې رسۍ وپېچله ویې غورځوله چې ویې غورځول، اعلان یې وکړې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، زما کلمه پر الله ویلې ده، د الله پر رسول باندې ویلې ده، اوس وماتم سزا ده. بیا حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ګرمې غټې سریې وزندارې سریې دی راړې و غاړه و پښو و د موته و بدن ته ور واچول، بیا یې یوړې په ګرم ریت باندې پرېواسه، بیا په سخته ګرمۍ کې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ سټیم بنبر ډېر ګرم و، دا ریت پرې ایښېدی، دا ریت پرې ایښېدلو څخه به دا اوسپنه ایښېدله، له اوسپنې ایښېدلو څخه به زما بدن سوځېدلی چې سټیم به ډېر درد ما ته رالې، ما وبیا احد الله جل جلاله یو دی، هغه یو نبی علیه السلام آخر پیغمبر دی، دغه بر حق بر سچه پیغمبر دی. په دې ټیم کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تېرې شي، ورته راغلی ورته ویې ویلې ولې ای بلاله تا خو خپل ایمان ښکاره کړی و د خلکو د کفارو ته، کفار دې اوس نه یې لکې، یې غلام د خپل مالک په لاس کې اوس دی چمکه د احد په زړه کې وایه، ولې ذکر الله جل جلاله په دوه قسم پیدا کړی، یو صرف باطني او قلبي، ته په زړه کې
ته په ښکاره باندې دا رقم ځان مه جوړوه چې هغه ستا ذکر شروع وي نو بیا دا تعالی ټیټه سزا درکوي دوی ذکر در بلال رضی الله عنه احد ذکر دغه په زړه کې کولی دوی ورځ یوه ډنډه نه ورته ورکړه شوله بله ورځ یې وویلې ول چې خوند نه کوي درد عشق مینه محبت په دغ کې انسان ته پر درد کې درد ورکول دا بیا جلا خوند کوي په قید کې جلا بیا په قید کې په سزا کې جلا وایي سزا دا ده چې زه غلام بیا سزا دا ده چې زه بندیم قیدیم بیا سزا دا ده چې زه احد کوم بیا ورته نورو سزا راکوي په درد کې درد وړل دا د الله جل جلاله په درد کې نور هم قبول منظور دی بیا یې بېرته په زوره زوره شروع کړل نو یو ورځ نبي علیه السلام ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بیا تېرېږي چې تېرېږي نو مکه مکرمه یو کونج خواته چې لاړې نبي علیه السلام هلته ناست چې ناست زړل او الله جل جلاله فرمایلی چې زما خدایه ته مانه دومره دنیا راکړې چې دا غلام آزاد کړم دا زما امتي له دغه ډنډو له دغه سزاو له دغه اولو څخه آزاد کړم زما غلام نن په وولو کې پروت دی زما امتي نن په وولو کې پروت دی دا یو غلام نه دی انسان په دې ټینګېدو ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته راغلی ورته یې ویل الله رسوله یو وخت دا لکه څنګه دی ګوشه ناستې بیا کونج کې ناست د مکې مکرمې بیا دغه هلکه بیا دا زاڼې ولیده الله جل جلاله ته ټول الله مون فریاد وکړي چې پروردګار یو دا رقم دنیا دونه بالانه دونه دنیا راکړي یا دا رقم سړی راولي چې دا سړی واخلي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په منډه لاړې څومره جایداد دا ټول ختم کړي خپل مال جایداد ژوند زندگی دا راړه ورته راړو له دغه ته پیش کړه عاص بن ویل ته نسو پیښولې نو وایي چې دی عاص بن ویل څخه د ابوبکر صدیق رضی الله اختلافات لري د بل صحابي په واسطه باندې بار سودا سره وکړه د صحابي واسطه بلال چې واصله او بلال ته وایي ګوره زتا تر هغه پورې و نبی علیه الصلاۃ والسلام ته نور ښکار کوم زتا کور ته بیم زخمونه بدل ډکوم زخمونه بدل جوړم دواوی مرهم پټي بدل کوم بیا به دې شایسته کوم کپڑے بدل راوړم لس بدن یې بیا به د الله جل جلاله او رسول ته ښکار کوم بیا به الله جل جلاله ما نورم خوشاله لدرجه خدام عالمي محترم دوستان علماء کرام فرمایي وای تاسو نبی علیه السلام بدل په خود حدیث شریف همستا وای تاسو په خپل مال کې هغه صدقه هغه خیرات کوي چې هغه تاسو په خپل خوښ وي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دانه خوښه چې په لس بدن په خیرن بدن په ریت په شانو ککړی په وینو باندې ککړ او په بدن کې زخمونه ډیر دا انسان الله جل جلاله رسول ته ښکاري نبی علیه السلام ته مخامخ وځي ولي بوې ته په کور صفا کې کپڑے راوستل پټکې راوستل کالیان راوستل بیا بلال ته نو ویلې او ما دا رقم ته اوسه پورې په دا څومره ژوند کې چې زما ژوند تیر شوی ما د اوس پر دې ژوند نه لیدلی سپدر کې نو ما دومره عزت راکړی ما د اوس پورې د ژوند نه ولیدلی چې ما د په ذات خود تر ما غټ سړی دا تر ما کښته ناست دی لوړ چې ناست ما د اوس پورې د اسلام د مذهب نه لیدلی چې هلته ټول خلک سره برابر دي محترمو دوستان له دغه خبرې څخه بل سبق یو موږ تاسو ورځ په قیامت به تمام عالم اسلام مسلمانان دا به ټول په یوه صف کې که څومره انبیاء کرام که څومره اصحاب کرام که څومره امت د نبي علیه السلام که څومره نور انسانان دا ټول په یوه صف کې ټول په یوه خلک کې بولاړ صرف فرق دونه وي چې چا خپل اعمال ښایسته د الله جل جلاله دربار ته پیش کړي ول خیر هغه بیا الله جل جلاله خپل ځای بیا فلیدعونا خپل ځای بیا اته جوړ کړی په قرآن مجید کې آیات شریف مفهوم دی هغه وایي کم انسان چې خپل لاس پښې سترګې خوله او ژبه بدن جایداد اولاد کور ژوند زندګي ورکړی و انسان ته هغه انسان د الله جل په در کې استعمال کړي هغه د الله په لارې کې استعمال کړي ورځ په قیامت بیا به له نورو خلکو څخه هغه خلک خو به وي مګر په جلا او په ښایسته انداز کې به را روانې په ښایسته په اسانو سپور په ښایسته په د سایې لاندې را روان په وینو په اوبو په خولو کې به نه ډوب د دوزخ دا یو محترم دوستانو سبق پیش دی بل محترم دوستانو رسول حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د الله د نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه صحابي وي ورته وګورئ محترم دوستانو څومره غریب یو څوک په دنیا کې نه لرل پلار مور مړول خپل کور ژوند زندگی جایداد دا یو شی نه لرل غلام ولې الله جل جلاله لغه زه راپورته کړی د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره خپل زړه د مینې د محبت
دا په زړه کې درد ورسره پیدا کړی الله جل جلاله دومره طاقت ورکړی چې ورځ په قیامت به د نبي جنت چې اول آس نبي علیه السلام نوځي دغه رسۍ دا مهر دا به بلال ولي یوه دوم په دنیا کې الله جل جلاله دومره د غټ عزت ورکړی تر نن تاریخ پورې د مکې مکرمې د اصحاب کرام په دور کې چې یو چا هم د مکې مکرمې پر سر باندې لوړ درېدل چا یې نعت یو شعر یو غزل یو اذان بل شی نه کړی یو یک تنها اول اذان بلال رضی الله عنه خدای پاک نصیب کړ اذان یې وکړم د مکې پر چپ باندې ولاړ بیا وکړ مکه لاندې د بلال رضی الله عنه تر لوړ غلام تو ګور پر کم ځای باندې الله جل جلاله لسوج څخه د نبی علیه الصلاۃ والسلام څخه خپل د زړه د مینې محبت د اخلاص د اتفاق دا یو سره پیدا کړی اوس محترم دوستان دا ډېر تفصیل واقعا ده وخت هم پرسولی محترم دوستانو اصل د خبرې مطلب د خبرې دا دی چې هر انسان دا سوچ ما ته چې پیدا شي امت د نبی علیه الصلاۃ والسلام ما ته چې پیدا شي ورځ په قیامت به نبی علیه الصلاۃ والسلام ته خپل عملنامه په لاس کې ورزوګه اوس کم انسان هر انسان خپل ځان سوچوي یو سردار یو ملک یو خان یو بادشاہ یو څوک ملامت وي خپل ځان په خپل کې وګوري چې ورځ په قیامت زما عملنامه په آیات کی ترجمه ده آیات د قرآن مجید آیات دا مفهوم دي هغه وایي چې کم انسان خیر اعمال دغه بل هغه عملنامه په شلاس د خیر د چا شر اعمال دغه عملنامه په کوم لاس اشو ورځ په قیامت باندې کداغه عملنامه د کوم لاس عملنامه زما واست په لاس کو د نبی اسلام مخوله ماته یو عالم یو مسک سک ولا ویله ولزه غریب بل مات سبقان مرته ویله بیا به یو چا باغ ورته ماته باغ یو کار سره د انګور مون سره کول بادام مون سره کول مزدوري به راکوته ما شام کول ولزه په باغ کورم یو سړی ول ډیر د تصوف ولا سړی دغه درخت را تس ځان را تس کې په زور زړل زورله مرڅل ځای دا ولې ځای دول ما تقریر اوریدلې یو مولوی صاحب ما ته ویل چې ورځ په قیامت باندې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام الله جل جلاله ته وایي چې یا الهي اوس مستا خپل د دار راشکاره کړه ته ټول نعمتونه مشترک راشکاره کړه په جنت نو الله جل جلاله نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې تر اوس ما د دار نه راشکاره کوم تر څو پورې چې ستا یو متره د اوس پر په جهنم کې پاتې دی والما زک وزن المال یا الهي تانیس دا اخري سړی زسم زکه پر ما باندې اور برس نو محترم دوستانو ډیر خیال به د شي ساتو ډیر خیال به د شي ساتو چې خپل اعمال دا رقم برابر کو ورس په قیامت د نبی علی اسلام د مخ ورولو برابر کم از کم دومره چې پنځه وخت منصم پر ټیم روزه مبارکه پر ټیم زکات پر ټیم حج پر ټیم اوس محترم دوستان وخت پرسوي د روان وخت اختر دی ان شاء الله العزیز دا اختر بدغه تر ټول مسلمانانو علما کرام فرمایي وای دا سبق وخوږ تر وشاس اوله خبره وهر مسلمان ته دغه ذات معلومات وکړ دي کله چا سره زروي ونی می تورې بلغه انسان باندې بلا کرات اختر واجب دی وا دوم کله چا سره علما کرام د سره زر سپین زر دا سیستم وزرمه شي وس ولی له هر انسان سره ګوت کی ډیره قیمتي انسان سره غړي قیمتي یو موبایلونه نو سبا موبایلم تر لکاو واوشتل په زرا وصل موبایلونه علماء کرام فرمایي وای رضا سره کښنه موبایل مګر موبایل دا غټ موبایل دا بنا ضرورت دی دا په زکات او په اختر کې راځي نو بیا علماء کرام پر دغه متفقه فیصله کړي متفقه فیصله پر دغه خبره کړي کله کم چا سره 2,000 روپۍ ولې پر هغه انسان باندې اختر فرض واجب نقد روپۍ نه دای شي چې داغه قیمت هم 2,000 ځان رسي لکه ګوت لکه موبایل لکه ما په کور کې بل قیمتي سامان یو قیمتي شی ستا بلا ضرورت تاسو پروتي د عیاش لپاره استعمالای ضرورت هغه شی دی لکه د کور گاډي د کار ژوند نه کې پټ د کور یو شکل د کور یو بل دار کم شي په کور یو غوا ولر د حیوان ولر دی د شیدو د لپاره په لکاو کې مرته دی دا بلا د ضرورت شي ودغه دانی د شمال هغه شان چې بلا ضرورت نو علماء کرام فرمایي دا غره په انسان ټول کې 2,000 روپۍ د انسان کې پر هغه انسان باندې اختر واجب یو بل نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای چې کوم انسان څومره غټ شایسته حیوان علالی څومره چا څومره وړي پر باندې زیات وي دومره به الله جل جلاله دغه انسان ته اجر دومره به الله جل جلاله دغه انسان منعونه ماپي او څومره چې انسان سخت شي
ټینګ شي زورور شي علالي په هټ کمزوري نه بیمار نه خراب نه وای دغه وجه دی وای دغه ما علالوي وجه چشته وجه دا ورځ په قیامت به هر انسان په خپل قبول سوی حیوان باندې خپل باندې بسکوري و جهنم ته برابر نو چې انسان کمزوري علل کې علماء کرام فرمایي وای دا صرف د غاړې اپریکېدل ده اختره نه ده بل محترم دوستان او چې کم انسان اختره اخی اول لري د عمر معلومات خامخا حیوان څه شپږ میاشتې او زه یو کال غوا یو کال اوس دوه کاله ګامیشه هم یو کال دا رقم وخت خامخا معلوموي نن سبا ذات دا رقم ذاتونه دي چې په هغه کې فقط کې ډېر اوږد دي غټ مګر عمر یې کم وي هغه انسان په غلط ځای وګورځي د غټ قد والا دي چاغ دی نو جګ دی نو دا عمر یې کم انسان وخت غلطي سي هر شی معلوموي په ټول سړی ګوري یو اختر په انسان په کال کې اور په انسان پرس کېږي باید چې انسان دا رقم کې چې ورته په هغه شی غاړه نسبت تر دوستان نور مسلې نور ستر ترتیب بیا به ان شاء الله روان کیږي مې نورم پاتې کړه خوش اختر بیا به ان شاء الله غفر کو واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام على سيدنا المرسلين وعلى اله واصحابه الذين خلصوا العرب اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك فانه لن يضر من وعديت بارك ربنا وتعالى فلك الحمد على ما قضيت واستغفرك واتوب اليك يا الهي سمع على الاسلام سبحانه كل من يخفل فضل اخفل رحم كرامك وطول من لا يخفل فضل رحم كرامك يا الهي سمع على الاسلام سبحانه الدنيا رسسيبي تدغارا وطول قبرون ورمنوك وطول قبرون جنة الوجود رچاو ورځي يا الهي سمع على الاسلام مسلمانان دي پاک پردگار ته ورځ په قیامت نبی عليه السلام شفاعت ونصیب کې ورځ په قیامت نبی عليه السلام مخ ټیک سترګې مدره يا الهي ورځ په قیامت د قهار په نظر او عالم یو مسلمان ته مګوري يا الهي سمع على الاسلام مسلمانان دي پردگار ټول ته شفاعت نبی عليه السلام نصیب کې يا الهي سمع مسلمانان بیماران ته قبول کړي هسپتالو کې په حاضر مجلس کې ټول ته شفای کامله عاجله د امام مسلم مرته په برخه کې یا الهی د چا اولادونه نسته تو خو نیک صالح اولادونه نصیب کړي اولادونه نسته پروردګار نه فرمانه دي سره له موږ هدایت صراط مستقیم ته یا الهی په تمام عالم اسلام مسلمانانو د خیر د رحمت برامنو وره د خیر د رحمت بقدر د رحمت برامنو وره یا الهی په تمام عالم اسلام مسلمانانو نبی علیه السلام برکت باندې د خیر د رحمت برامنو وره یا الهی سمع عالم اسلام مسلمانان دي شهداء کرام خصوصا افتقار دار کوم نور مسلمان دي دغه ټول قبرونو منور یا الهی په تمام عالم اسلام مسلمانانو فضل رحمت کرامك صلی الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين يا رب